سنگارو کی شوی ستاد خوشاله شاد پروت دے نن ستاد جہاں خودے دے خبر دے دستا لمن کی لریت حیاء خایا ډیر خولي زما ډیر خوښ شو تاسو خو نورم خونګي داسې لګی لکه چې دا ستاره پاره جوړ شوې ده کنه او جی هلو د مور او د عارش رویه دا ثابت کړه چې زه هغه د پاره مړم چرته ته زلګه بهر راوته ما تام باقی در طول خلکو پا اوڑان دی وصله او گردو دا چام ما تا یو فون و نکو چی نیتا که خودشوا ما تاسو تا کال کولو خو دی پزر که ما دا پارا یو پوٹه مینم پاتی نشوا اولای نا مینه خو لری خبره اغی خوزه دی عزت کابیل مونه گنلم جی اغا سجی اغا جی دی شروع کلی دی تا تاس را دا وینا دا پارا خبری نیشتا پا کلاو غوگونو واورا حیا تا تا دی خلکو دا پروایی ضرورت نیشتا دې توار له درزم شانس رستا دې نکاله پاره او کستا په دې خبره باندې لګم اعتراض نو پلیز ما ته موسو وایا زکه چې حیا ز صرف تا ده پاره رازم ته تیار اوسه یاد ساته او که تم چې دې خلکو په شان ز د خپل مقام نه راغور دولم نو زبستانم ډیر لري لار شمه تم را لري بلار شمه چې تاسو به زما د مرګ نم خبر نشي حیا بچے سوچو د چا کولو هیڅ نه بس هم اسی د سر والے کومې دي تومره زیات بلډ پریشر مورې تاسو د صفې کر کوي تلور واده کوي تر ریلیکس کې دو پزې تاسو پریشان کیږئ یو اولاد لچ خفقان ور کوم او دبل اولاد چې کور آبادوم دا خبرې زما خفقان سي اتور لک کمی خون دي فارید بس سو پوي کما اغه د دې کور مشر دی رشتي چې کله د بی پرواہی کار شینو تر منځ ډیری فاصله راشي مور کی دیشی د حیا په واده فارید به ته هیڅ اعتراض نوي صحیح شکریټ نکی پس سوچو پا حقیقت کی عمدہ فرقی حقیقت منگا پخپل خوخ نشو تاولے را تاولے زما ذہنی ازیت روز تر روز زیادی گی موری پریشانے خود اسی سیز حل نوی کنا تاسو فارید بھائی سارا خبر خو گئے کنا زما یقین دے جس تاسو پا پویولو باندے با فارید بھائی او منی تا اگوی منہ دا حیات دا پارا کم انا دا زا اگوی سارا ستاسو خبر رکھو ما سرکاری جی مصروفه دی آغا ایس مصروفه نده خپ دی زمونگ نا دکست آغا زمونگ فونون نظر انداز کئی بیا نگیٹیو خبری خزا بس پر ایتا سو دشی پا هر صورت بہت سرستا سو خبری کوما ماما ننتا سو آفیس تر آرنا لے سی میٹنگ ما ٹینڈ نکو زبیزیو پلی انگور سر تلیو ما شاپنگ ام گولو دا د خواخ انګور دا ریلیشن څه مطلب څه ثابتول غواړی تاسو حیا د دې کور کې دوه والا انګور او ستا کې دوه والا خزه ده دا غي حق ته دار سو ته دا کیسه خبرې ولې کی حیا یو ډیر اخیاره او صبرناک جنیدا ده حالاتو سره مقابله کولو والا خو ماته خدا سي ښکاری چې دې حادثه ته دې حادثه په وجه یو ښه ډیر اخیاره او ډیره صبرناک جنې زما انګور دار سه دروغ دی ماما دار سه ستاسو د امپریس کولو د پاره کوي دا سې سم نشتا ستا په خوې باغ ځان پوي او د جون په هر غړې کې باغ څنګه پسند تا سره ولاړی او زما امید دی چې تاسو به د جون د غتراخه وختونه زره هغه یو آیډیا لنګور خو به جوړ شي ماما
خو ایدیل خزب می چریم جوړ نشی دستا وهم د کواکې ته داسې کول غواړي مماغي جنې مال په مخ سه پیړ را کړې و چې د کمی رشتي بنیاد په انسلټ باندې شي نو خیر زدار سره نمنم بابرا کلم چې ته دا زخمونه غره کنه نو تاته به یادېږي دا خبر دایوي چې ټوله زړې خبرې هېری کې ته او خپل نوې جون په خطرې کې شروع کی پلیز زما دې عزت د خاطر سي خپل ځان د بدلولو کوشش وکړه د کمی جنې د نوم نه چې زما نفرت ته اخو د غاړې هار جوړوم کنه د دې نه سوا نور څه کم ستاسو د پاره یاد ساته او کتام چرې د دې خلکو په شان زده خپل مقام نه راوغورځولم نو زبستانم ډیر لري لار شمه دومره لري بلار شمه چې تاسو به زما د مرګ نم خبر نشئ هایا ستان فارید سر اسا کانٹیکٹ شوی فارید دا چا کال هم نا ریسیو کئی هایا تاور تا دا خپل نمبر نکالو کا اغستان چرتم نخف کی گی لائنی بابی ما کې نور همت نشته بای جان سره د خبره کولو زه نشم کوله پلیز حیا فارید تا سره ډیر امینا کوي ته پلیز پلیز فون وکا هایا وایا دا سدی فاریدا ته دا هایا کال ریسیو کې امونګ ټول اګنور کې زمونګ ټول د پریشانې هیڅ انداز نشته تا ته زو لاړه شه دا واده کاړو نه ویشه ته هغه وخت چرته وی چې دا هایا کوی دن کې دا داغه دا واده نیټه خو دا کاینده دې زما سره رابطه کوشش وکولای نه نو تاسو سره په تعلق ختمولو به یو منټ مون ګورم مړ شم زستا سو د ټولو د پاره فارید سوال بای جان آغا دا ٹولو سر تعلق ختم کو دادا وعدہ جوڑا نا کفن دستا نزا جو اندے کلائما پدے تن کے خو میں صرف روح پاتے دے حیا سیلف پیٹی نا باہر راشا کنی ٹول عمر بخ پیمان ای رجا پلیز زاول نه ډیره پریشانه ما په داسې حالاتو کې مالا هر قسمه فیصله کول ګران دي او د پاسې نه د بای جان خفګان زه خو اول نه زری زری یم نو تاله په کار دی چې د فارید بای خبر اومنی هغه ستا فکر کوي او ته د هغې مرزۍ لا ډول اهمیت نه ورکې باور به د دې واده په شکل کې ټول عمر له سزا خوري زبا هغه ته د ژوند په هر قدم داغه ګناور یادومه او شان داغه غریب بس کیږي چې کمستا په مینه کې مري او د فارید بایم دغه ارمان دي چې ساسو دوانو واده وشي حیا بابا صرف ستانه بدلا اخلي تبه ټول عمر د یوې سپېړې تاوان پوره کې د دې ټولو خبرو فرق صرف په ژوندو پریوزي دومره سترنج اکټ ولې کې زو پویګم انا زو فارید بھائیو شان مونږ ټول ساخ پلیو او تم په مونږ باندې بھروسه نه کوي او که بھروسه کې مون په هغه بابر باندې ما دا سې کله ویلی نو چا عزت چې د اعتبار قابل نه هغه په چا سید بارو کی نو پدې کې تاله دا کول پکاري چې ته په فارید بھائی یقین وکې اسوم تاله دغه د سپورټ ضرورت دی په یو نه یو چا باندې به بھروسه خو کې کنه هيا نو فارید بھائی باندې ولینا ستا رور دی او هغه صرف او صرف ستا خو غواړي Thank you.
واده د حیا دی او د پولی سیرات نه زه تیریږم. چې د سخرګنۍ ملګرتیا کوم نو خاوند مې خفه کیږي، او چې د خاوند خوښۍ ته مې ګورم نو سخرګنۍ رانه خفه کیږي. څه وکم، د چا ملګرتیا وکم؟ میزنا ټیک وای، ماله د خپلې فیملی ملګرتیا کول پکار دي، ځکه چې نه زه د خاندان نه جدا یم او نه فارد. چې یو ځل دا واده وشي نو مونږ به بیا یو شو. تاسو د لرې نه صرف فیصلې اوروئ، دلته راشئ، حالات او معاملاتو ته وګورئ، بیا فیصلې وکړئ. تاسو خبر یې چې ستاسو په لرې پاتې کېدو غلط فهمی فاصلې پیدا کړي. حیا داسې خبرې دي، بچې فاصلې زړونو کې، اوږدې فاصلې د وینې رشتې قلم نشي کمزورې کولی. اوس هم فاصلې خلک خپله پیدا کوي، په فاصلو قدغن لګول صحیح نه ده. بھائی جان، د څو مصلحتونو په وجه دا هر څه وشو. پلیز حیا، ته د خلکو خود غرضۍ ته د مصلحت نوم مه ورکوه. او ته د مجبورو په زندان کې د خلکو په لاسونو کې د لوبو ګوډاګې شوې. حیا، لکه چې ستا د ژوند څه حیثیت نشته. بھائی جان، هم زما د خاطر صحیح، تاسو وایي کن تاسو کله راځي؟ زما حیثیت څه دی؟ زه به څوک مچ راشم؟ څه مطلب دی؟ د ستاسو کور دی بھائی جان، دلته امیدا ریش بھائی دی زیما، او ټول ناول لائن بابی. لائن بابی ستاسو نه بغیر ډیره غمجنه ده. حیا، زما پراتلو تا د نراتلو مهر لګو. زه بس په یو شرط درزم، کته د شان سره واده ته تیار اینو. څنګه چې مور آری شو لائنه مې پریښوده، تا به هم پرېږدم. بھائی جان، د ځان نه ټولې فیصلې مه کوئ. د وینې رشتې کینوس نه وي، چې قلم زړه غواړي د خپلې مرضۍ رنگ پرې ولګوئ. یو ځل بیا سوچ وکړه حیا، شان هر لحاظ سره تا لپاره ښه دی. شان به تا عزت سره او بابر بدی مجبورو کی قبلی. ستا خاموشی ستا رضا گنم او درزم. اللہ پامان. نن د شپې مونږ حیا او داغی کور والا ل روټه کړی دا. مما، د کلنه چې تاسو د حیا کوروال سره کنټیکټ شروع کړی دی نو خپل ټول مصروفیات هم پریښي دي او هغوی سره فضول کارونو کې لګیا یې، بیزي یې. کومو خلکو ته چې ته فضول وی، اصل کې هغه ستاسو خرګنۍ ده. تا هغوی چې اوس عزت نه کوي نو بیا به کله کې؟ انلوز مطلب دا نه دی چې زه د هغوی په خپل سر باندې سوار کړم. چې څومره عزت هغوی له ورکول غواړي د هغوی نه سیوا لګیا یو مونږ ورکو. بابر، څه چل شو پتا؟ دا هر څه خو زه هم تا لپاره کوم. سوري، ما خو دا تاسو زما دپاره نه کوې، د خپل انصاف د تقاضي پوره کولو دپاره هر څه کوې. زما مرضی او زما خوشحالی حسم ندی، زپا زهن نور سمر جبرو کما. آغا حریش، حیا سوشو حیا بانده؟ حیا پا خبلا کمره کی نشتا، چرتت لیشی ام واشروم کی بایی. هر زی میولا دول آغی نپس ترتوی مجا آغی نشتا. من کی لری تا حیا